قوم چې ظالم شي د ظالم الله دعا نه اخلي قوم چې ظالم شي د ظالم الله دعا نه اخلي حاکم په داسې مقرر کړي چې بیا سان اخلي پخوا کې په هغه جومات کې پاکستان شرموله مسلمان شرموله او پښتون شرموله د زنده آباد او د مرد آباد او دا یو غل او دغه یو غل دا چغې والي شوي دي ولکه دا خو د قرآن حکم و چې لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبي د نبي علیه الصلاة والسلام په اواز باندې خپل اواز مه اوچتوئ دې جومات کې دا خو هغه ځای دی حرم دا امن ځای دی من دخله کان آمنا دې تک جانی دشمن دی راغی هغه ته به امن حاصلي دا الله کور خو د امن پوری جومات خو د امن ځای دی جومات خو مسجد نبوی او حرم شریف دا حرمینو دا خو د امن دی نو په هغې کې چغې والو زه وایم دلته کې د جناح صاحب په قبر کې چغه والي شوې وه وی دا بېادبي شوې ده مقدمه پې درج کې ظلم یې کړی دی زه وایم د الله د پیغمبر مرتبې ته په کروڑونو اولیاء په کروڑونو بزرگان په کروڑونو نیکان په کروڑونو صوفیان دا چرته هم نه رسي معیشت کوا مینه کوا خو لا تقدموا بین یدی الله ورسوله د الله د پیغمبر بېعزتي خو مه کوه که نه د الله د کور بېعزتي خو مه کوه که نه ان الذین یغضون اصواتهم عند رسول الله اولئک الذین امتحن الله قلوبهم للتقوى دا مسله ده علماو مفسرینو لیکلي دي چې د الله د نبي په جومات کې به هم په تیزه خبره نه کوي د پیغمبر پاک دی جومات ته دلته خو راشه درود ووایه دلته خو ذکر وکړه دلته خو د الله عبادت وکړه دلته خو الله ته مخ کړه که ستا جاني دشمن هم راغلی دی که نه وی وایي زما دشمن خدا په پاکستان کې ګورو دا به بار ګورو او د الله د پیغمبر د الله د نبی خاطر کوما د الله د نبی د جومات خاطر کوما د الله د نبی د دغه منبر او محراب خاطر کوما چې دې منبر کې به محمد رسول الله ولاړو هغه منبر په اکه ځای جوړ دی په کوم ځای به چې محمد رسول الله په هغه وخت کې ولاړو په اکه ځای هغه منبر اوس هم جوړ دی او بلال صاحب به په کوم ځای کې چې د الله اکبر چغه والا په اکه ځای باندې هغه د الله اکبر نعره اوس هم والي شي نو زمونږ پښتانو مزدورۍ لتلي خوارو خلکو مزدورۍ لتلي او هلته کې د مرد آباد او دا یو غل دی دغه یو غل دی موږ په خپله غلي یو موږ د بجلۍ غلا نه کوو موږ د خټکو د ګاډۍ نه غلا نه کوو زمونږ چې وس ورسي نو په پردي پټي کې پیاز او اوږه نه وباسو زمونږ چې وس ورسي نو په درنګو ګېډۍ د شپې د غنمو خلک کور ته نه وړي په سږني مني کې سوره جوار په دې ونډونو کې سپین شوي دا غله خلک نه کور ته وړي دا غلا نه دا مونږ غلاګانې نه کوو قسمه قسم طریقو سره غلاګانې رشوت یې مونږ نه اخلو دو نمبر یې مونږ نه کوو ملاوټ یې مونږ نه کوو مونږ په خپله غللو او چې زه غلیم نو زما حاکم بم غلی زما مشر بم غلی دا فیصله د قرآن ده وکذلک نولی بعض الظالمین بعضا الله وی زه په ظالم باندې ظالم حکمران راولم چې قوم ظالم شي حکمران به ظالم دا زه په خپله غلمه ته په خپله غلې ته په خپله دو نمبرې ته پیسې ورکوې رشوت باندې کار کوې په اسپتال کې رشوت دی په تاڼه کې رشوت دی په تحصیل کې رشوت دی په دفتر کې رشوت دی په انتقال کې رشوت دی په نوکرۍ کې رشوت دی او یاره څه درته ووایم خو که ته وایې چې زما ډاکټر سره 20 نمبر دی او ما ته دا نمبر 5 پکار دی نو ورکه یو 500 روپۍ چې 5 نه 1 ته به دې راولي غله څوک دي زه غلم ته غلې زما زوی غل ستا زوی غل دلته دې پاټلۍ باندې په زرګونو ونې ولاړې وي هغه چا درکړې مردان ثوابي روډ باندې په 200 په 500 باندې نیلام شوې لا چېوې غټې ونې وي دا چېرته لاړې دا په څه قیمت باندې لاړې دا زمونږ او تاسو غله یو قوم چې ظالم شي د ظالم الله دعا نه اخلي قوم چې ظالم شي د ظالم الله دعا نه اخلي حاکم په داسې مقرر کړي چې بیا سان اخلي مونږ باندې به د بد نه بدترین سړی راځي د ناکاره نه ناکاره به راځي